تازه د افغانستان شپږیز لیک د اقتصادي ستونزو له امله وځنډول شو. سلام سړی مشي، زموږ کریک نیوز چینل ته بخیر راغلی ملګرو. کو غواړی پوه شئ ویډیو تر اخره وګورئ. د دې لیک لپاره د لوبغاړو رانیول مراسم چې تیره پنځشنبه تر سره شوه، افغان کرکټ بورډ د یوې اعلامیې په خپرولو سره ویلي د افغانستان کرکټ بورډ او د شپږیزې کرکټ لیګ د ټولو لوبډلو د امتیاز لرونکو سره په ګډې همغږۍ د دغه لیګ اتم پړاو په هیواد کې د روان وضعیت او په ځانګړي ډول د مالی او بانکي ستونزو له امله وځنډاوه. یا د اعلامیه کې راغلی د یوې ناستې په ترڅ کې چې د افغانستان کرکټ بورډ د سرپرست عمومي رئیس عزیز الله فضلي، اجرایي رئیس ډاکټر حامد شینواری او د شپږیزې لیګ کمیټې ترڅنګ د ټولو لوبډلو امتیاز لرونکو ګډون درلود. دوی د بشپړ او هر اړخیز تفصیلي بحث او خبرو اترو څخه وروسته پریکړه وکړه چې تر څو د شپږیزې کرکټ لیګ اتم پړاو په هیواد کې د روان مالی وضعیت له امله تر نامعلومې نیټې وځنډول شي. د دې ترڅنګ د افغان کرکټ بورډ له لوري په یاد اعلامیه کې ویل شوي چې په دغه ناسته کې همداراز پریکړه وشوه تر څو د شپږیزې کرکټ لیګ اتم پړاو په مناسب فرصت کې په ښه ډول سره ترسره شي. ملګرو، دا زموږ چمتو شوې ویډیو د لاخ کولې ورګانو لپاره. زموږ کریک نیوز چینل در سره سبسکرایب کړئ او تر بلې ویډیو سره وخت ولرئ.